سلامونه نیکې هیلې او پیرزوینې مو ومنئ په دې هیله چې روغ جوړ خوښ او خوشحاله به اوسئ. د نیکه ناول د لومړۍ برخې اورېدلو ته مو زه محمد زبیر لالهان هرکلی کومه په دې هیله چې د همدې ناول دا برخه به هم تر پای راسره واورئ او نورې برخې به یې هم راسره وڅارئ. د ډول غږ یو دم ودرېد. د نارینهوو غوړې څڼې د دوی پر خولو شویو ټنډو راښکته شوې. ښځو چیغې کړې، ماشومانو کورونو ته منډه واخیسته. د اتڼ ګرده دایره ماته شوه. ټولو غونډۍ ته کتل. آس وشڼېد، وړې تیږې ورغړېدې. ګڼ سپاره کلي ته راغلل. سپرو زرې اغوستې وې. د پلتۍ ټوپکو اوږدې نلۍ یې تر اوسپنیزو خولیو لوړې ښکارېدې. په چرمي تیکو کې ټومبلو تورو ټال خوړ. آسونه تر لوګي وهلو تورو دیګونو راوګرځېدل. د آسونو د ټنډو په تار تار سره بخونو زیږو ویښتو کې د لمر ژېړه رڼا پرته وه. د خولو کنجان یې سپینو ځګونو نیولې وو. ولاړو کلیوالو په ویره ورته کتل. یو چاغ پوځي له توره آسه ښکته شو. له سره یو اوسپنیزه خولۍ لرې کړه. یو دیګ ته ودرېد. تر دیګ سرې لمبې راګرځېدې. پوځي له خپلې ملا اوږده چاړه راخلاصه کړه. د دیګ سر یې پرې وښویاوه. خپلو ملګرو ته یې وکتل. یو دم یې وخندل. د پسه ښوروا. کلیوالو ته یې سترګې ورواړولې. چیغه یې کړه، ولې غلي شوئ؟ هله! ډول وډنګېد. د اتڼ دایره جوړه شوه. اتڼ ورو ورو د اتڼ کوونکو په سترګو کې ویره ښکارېدله. ټولو پوځیانو ته کتل. پوځي چیغه کړه، یو څه ژوندي شئ؟ دیګ ته یې وکتل. ژېړه ښوروا یې ایښېدله. په سپینو ځګونو کې به کله کله د غوښې بڅرې سر ته راغلل. پوځي پر آسونو سپرو کسانو ته وکتل. ویې ویل، هلئ نو خپلې ګېډې ډکې کړئ. پوځیان له آسونو ښکته شول. پر لیکې لیکې ټغرونو کښېناستل. چاغ پوځي چیغه کړه، میلمانه عزت غواړي. څو کلیوالو په بیړه کاسې ور واخیستې. په دې کې څمڅې ووهلې. کاسې له غوښو ډکې شوې. شیبه وروسته د ټولو پوځیانو ژامې خوځېدلې. د چاغ پوځي له خولې د غوښې وړې ټوټې باټ شوې. ناره یې کړه، مړې سترګې مو راته نیولې دي، څه ته ګورئ؟ حاصلات راوړئ. ډول ودرېد. څو کسان کورونو ته ننوتل. یو بوډا کړوپه ملا نیولې وه راغی. وړه کڅوړه یې پر خاورو کېښوده. درب شو. پوځیانو ور وکتل. پر ځمکه د دوو ډکو بوجیو د لوېدو دوړه لا نه وه ناسته. څو نورې غوټې هم راغلې. چاغ پوځي خپلې اوروځې سره وروستې. بس همدومره؟ پر ملا کړوپ بوډا پر خپله توره ټنډه د خیرن څادر پیڅکه تېره کړه. ویې ویل، صیب موږ ټول اووه کوره یو. سږ کال د حاصلاتو هم چندان خونده نه وه. چاغ پوځي ودرېد. دیګې د بوټ پر څوکه پورې واهه. د نغري لوګي وهلې تورې ډبرې وښویېدې. دیګ ړنګ شو. پر خړو خاورو د پخو غوښو ټوټې ولوېدې. چیغه یې کړه، په ودونو کې پسونه پخویه، خو د مالیې ورکړې ته بلا وهلې یاست. غلی شو. ړنګ دیګ ته نږدې له ژېړې لندې خاورې مړه تاوونه پورته کېدل. کلیوال ورخطا ول. چاغ پوځي چیغه کړه، هلئ کورونه وپلټئ. پوځیان کورونو ته ورننوتل. ښځو او ماشومانو چیغې کړې. ټول له کورونو راووتل. شیبه وروسته د اتڼ میدان له غوټو او بوجیو ډک شو. یو پوځي څو چرګې تر پښو نیولې وې. دوو نورو په وزو پسې منډې وهلې. چاغ پوځي تر ناوې راوګرځېد. ودرېد. په خندا یې وویل، له کومه پوه شم چې ښایسته یې که نه؟ یو کلیوال ځوان منډه ور واخیسته. چاغ پوځي تر ستوني ونیو. ځوان اخ کړل. تر زړه یې نیزه ختلې وه. چیغې شوې. د کلیوالو سترګې رډې راختلې وې. چاغ پوځي وخندل. د خپل سره کوټ غاړه یې سمه کړه. د ناوې ټیکري ته یې لاس ور واچاوه. نجلۍ لوڅ سر ودرېده. کلیوالو چیغې کړې. یوه ولاړ آس ته وږه ورکړه.
آس پر سره دیګ ورغی، پوځي پر جوش ښوروا ولوېد، چیغه یې کړه. لمن یې اور واخیست، په سرو غړنجو کې پټ شو. بل ډبرې ته لاس کړ، ډبره د یو پوځي سر ته سیخه شوله، آس ښکته راولوېد. آسونه وشڼېدل، تورې وځلېدې، له ټوپکو سپین لوګي راووتل. کوچنی کلی سرو لمبو ونیو. اوښ ډډه ووهله، بار کوږ شو. 2 کسانو منډه ور واخیسته، جوال ته یې وږې ورکړې. یو بوډا وخندل. میرویس خانه، په دې جوال کې څه دی؟ ډېر دروند معلومیږي. پر آس سپور ځوان وویل. بابکه، په ملتان کې مې مسي لوښي ولیدل، خوند یې راکو. څه سکې را سره پاتې وې، 3,000 دانې مې واخیستل. اسمان وغرېد. بوډا خپل لاس ته پونده ورکړه. د کاروان مخې ته ورغی. له نارې سره یې کتار اوښان، آسونه او کچرې ودرېدې. بوډا په لوړ غږ وویل، هوا خړه ده، باید د دمې جوړولو لپاره یو ځای پیدا کو. پر آس سپور له عمره پوخ سړی راغی. اوږده ږیره یې باد یوې خوا ته اړولې وه. له بوډا سره ودرېد، ویې ویل، سم وایې، کاروان ستړی دی، خو دا دښته مناسبه نه راته ښکاري. بوډا وویل، میرویس خانه، ته څه پکې وایې؟ میرویس خان وویل، بابکه، شاولي سم وایي، په دې دښته کې به څه کوو؟ آسونه هم وږي دي، دلته خو شین ډکی هم نشته. په عمر پاخه سړي وویل، تر دې ټیټې غونډۍ ورهاخوا یو کوچنی کلی دی، ټول 2 کوره دي، خو 19 یې مېړنی دی. د میلمنو په قدر پوهیږي. بوډا ناره کړه، یا الله، حرکت! د لیکه ولاړو اوښانو، کچرو او آسونو پښې وخوځېدې. باران تیزي کوله، ځای ځای ډنډ سرې اوبه ولاړې وې. اوبو له وینو رنګ اخیستی و. د سوداګرو بار آسونه، کچرې او اوښان یوې خوا ته ولاړ ول. میرویس خان د یو ماشوم په خټو لړلی جسد ور پورته کړ. د ماشوم تر زړه غشی وتلی و. نږدې غږ یې واورېد، هېڅوک هم ژوندي نه دي پاتې. میرویس خان ور وکتل، د بوډا له ږیرې مړې اوبه څڅېدلې. یوه ناره راغله، هلئ، دا ښځه ژوندۍ ده. څو کسان ورغلل. یو نیم سوځېدلی لرګی یې پورته کړ. زړه ښځه یې له خټو راویسته. یو سړي د اوبو د پتک سر خلاص کړ. د زړې ښځې په خوله کې یو غړپ اوبه ور واچولې. زړې ښځې وټوخل. یو ځوان په بیړه وویل، څوک و؟ چا په دې حال کړی؟ د ښځې سترګې نیمکښه شوې. له وچو شونډو یې څو مات ګوټ ټکي راووتل. د ګر سر یې یوې خواته وځړېد. بوډا د ښځې اوبو ته ټکان ورکړ. چیغه یې کړه، ووایه، ووایه، د چا کار و؟ یو غږ یې واورېد، مړه ده. بوډا د زړې ښځې پر نیمکښو سترګو لاس تېر کړ. ولاړ شو. شاوخوا یې وکتل. په خټو کې د انسانانو غوڅ شوي اندامونه پراته ول. په ورغوو جسدونو کې غشي او نیزې ولاړې وې. بوډا ټیټ شو. په خټو لړلی له رنګه سور کوټ یې ور پورته کړ. ورو یې وویل، دا سره کوټونه یوازې د ګرګین عسکر اغوندي. یوه ناره کړه. یوه خولۍ. ټول ورغلل. بوډا په خټو لړلې اوسپنیزه خولۍ ور واخیسته. ویې ویل، اوس پوه شوئ، د ګرګین د عسکرو کار دی. میرویس خان سوړ اسویلی ویست. ویې ویل، ټول څو کسان دي؟ یو ځوان ځواب ورکړ، 2 22 نارینه، نورې ښځې او ماشومان. یوه ناره راغله، دلته راشئ. ډله ورغله. ټولو خپلو سترګو ته لاسونه ونیول. په ګڼو بوټو کې حلاله شوې لوڅه لغړه ناوې پرته وه. بوډا خپل څادر پرې واچاوه. میرویس خان وویل، 3 قبرونه وکیندئ. آهنګر د آس پښه پر خپل زنګون کېښوده. ورو یې وویل، میرویس خان، هغه څټک را. کوم؟ آهنګر وخندل. د هندوستان مسافرۍ سترګې در کمزورې کړې دي. هغه بنۍ ته نږدې. میرویس خان ورغی، څټک یې ور واخیست. آهنګر ته ودرېد. آهنګر د آس د پښې پر پونده نال کېښود. میخ ته یې څټک ونیود. آس وشڼېد. میرویس خان د آس قیزې ته لاس ور واچاوه. آهنګر وویل، ډېر مزل مو کړی، له پخواني ناله څه نه دي پاتې.
یو چا ناره کړه هګۍ تازه هګۍ هلئ ارزانه شوې. میرویس خان شاوخوا وکتل، خلک دوکانونو ته ولاړ ول. د سماوار ترمنځ څو کسانو کرکان جنګول. میرویس خان وویل بازار څنګه دی؟ آهنګر د آس پر نال بل میخ کېښود، سړه ساه یې وایسته. هغه پخوانی زور نه دی ورپاتې، ته یې خپله وینې. آهنګر ولاړ شو، د آس پر یال یې لاس تیر کړ، ویې ویل ښکلی آس دی. له سره انګاره یې توره چایجوشه ورپورته کړه. میرویس خان ته یې خټینه پیاله ونیوله، ویې ویل شنې چای دي، همدا اوس مې دم کړي. غلی شو، آس ته یې وکتل، ویې ویل هغه سور آس دې څوک و؟ میرویس خان د چایو پیاله شونډو ته ورنږدې کړه، ویې ویل په ملتان کې رامړ شو، مجبوره وم پر دې آس مې د سپینو زرو 4 سکې ورکړې وای. آهنګر وخندل. ارزي مخکې مې غاښونه وکتل، له عمره ډېر وخت نه دی وتلی. میرویس خان دیوال ته ولاړ، نوی قیامتي مسي لوښی ور واخیست. لوښي میناتورې شوي واړه ګلان درلودل. میرویس خان وخندل ستا کار د تورو لرونو کړیو او زنځیرونو جوړول دي، دا لوښي دلته څه کوي؟ آهنګر سړه ساه وایسته. یو ملګری مې راوړ، ویل یې چې یو چاته یې سوغات ورلیږم، د یادګار لپاره مې سږ کال ورباندې وکینده. میرویس خان لوښی پر بل مخ واړو، پر شا یې په کوږ خط کیندل شوي وو 1119 هجري شمسي کال. میرویس خان 16 ویلی ویست، ویې ویل ژوند څومره په منډه دی. مورکۍ مې لوستې ښځه وه، شاعري یې هم کوله. څو ورځې مخکې مې په کور کې څو زاړه کاغذونه وموندل، زما د زوکړې تاریخ یې لیکلی و 1084 هجري شمسي کال. د ناولونو د لړۍ قدرمنو اوریدونکو، د نیکه د ناول لومړنۍ برخه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا چې ستاسو درانه حضور ته راځم او 2مه برخه درته وړاندې کوم، ښې چارې.